د افغانستان د برېښنا شرکت رئیس مولوي عبدالرحمن رحماني یو ځل بیا د دغه شرکت په ټولو هغو پوروړیو چې کلونه یې خپل د برېښنا حسابونه نه دي خلاص کړي غږ وکړ چې د یوې میاشتې دننه دې خپل پورونه پرې کړي. نوموړي نن د یوه مطبوعاتي کنفرانس له لارې د برېښنا ټولو هغو پوروړیو ته چې اوس مهال په بهرنیو هیوادونو کې میشت دي ګواښ وکړ چې که دوی سرغړونه وکړي او د یوې میاشتې دننه خپل پورونه پرې نه کړي د دوی نوملړ به افشا او خپور کړي او پر وړاندې به یې له بدیلې لارې کار واخلي. شرکت اړ دی چې د هغو کسانو نوملړ یوه میاشت وروسته اعلان کړي چې په تېرو کلونو کې د برېښنا پورونه نه دي ادا کړي. باید ووایم چې دې ټولو پورولو ته له نن څخه وروسته یوه میاشت وخت ورکول کېږي چې خپل پورونه پرې کړي. که نه د دوی قضیه قضایي او شرعي محکمو ته سپارل کېږي چې بیا د شکایت حق نه لري. رحماني همداراز زیاتوي چې د پخواني حکومت ډیری چارواکي، سیاسون او د صنعتي فابریکو څښتنان د برېښنا شرکت نږدې 26 میلیارد افغانۍ پوروړي دي. دی وایي که دغه پورونه ورنه کړل شي د برېښنا شرکت به د برېښنا صادروونکو هیوادونو ته د پیسو په ورکړه کې پاتې راشي چې ښایي دا چاره د برېښنا د بشپړ پرېکون سبب شي. له بده مرغه چې برېښنا شرکت ته ځینو سیاسیونو، زورواکو، صنعتکارانو او تجارانو په خپل وخت کې د خپلې مصرف کړي برېښنا پورونه نه دي ادا کړي چې د دوی د پورونو د نه ادا کولو له امله اوس برېښنا شرکت پورونه تقریبا 26 میلیارد افغانیو ته رسېږي. او که دا حالت دوام ومومي نو لرې به نه وي چې د افغانستان برېښنا شرکت به د صادروونکو هیوادونو د پیسو په ورکړه کې خو بل لوری د کابل ښاریان او د صنعتي خونو څښتنان د تیر په څیر د ژمي په موسم کې د برېښنا د زیات پرېکون څخه شکایت کوي. د صنعتي کارخونو یو شمېر مسؤلین وایي د کافي برېښنا د نشتون له امله د دوی په تولیداتو کې تر نیمایي کمبود راغلی او فعالیتونه یې ټکني شوي. دې ته ورته بیا یو شمېر کسان د دوی له اټکل څخه په لوړه بیه د برېښنا د بیلونو څخه ناراضه دي. د دوی په خبره د برېښنا د مصرف اندازه یې کمه خو بیل یې د دوی له اټکل څخه څو چنده لوړ راځي. بل لوری د برېښنا شرکت یادې ستونزې مني او وایي چې د ژمي په رارسېدو سره د برېښنا د مصرف کچه د برېښنا د ظرفیت په نسبت لوړیږي ځکه خو دوی اړ کېږي چې په هغه سیمو کې چې د برېښنا فشار زیات وي پرچاو یې کړي. د ده په خبره د برېښنا شرکت د میټرونو د دقیقې کتنې او څارنې لپاره ټیم جوړ کړی چې په دې سره به د خلکو هغه شکایت هم ورک شي چې په لوړ قیمت د برېښنا د بیلونو په اړه یې لري. ما مخکې هم تاسو ته اشاره وکړله چې دا هغه ساحې دي چې د برېښنا فشار هلته ډېرېږي نو موږ اړ کېږو په هغه ټایم کې بیا دوی ته برېښنا ورکړو چې په هغه ټایم کې پر برېښنا باندې فشار کم وي. مثلا که پر 10 بجې د شپې پر هغه ساحه باندې فشار کمیږي بیا 10 بجې د شپې هغوی ته اړ یو چې برېښنا ورکړو تر څو وکولی شو هغه د دوی د اړتیا په تر کچې پورې دوی ته برېښنا ورسېږي. په ورته مهال د برېښنا شرکت ویاند حکمت الله نورزی زیاتوي چې هڅه کوي ترڅو د هیوادوالو لپاره د اړتیا مناسب برېښنا چمتو کړي او په وینا یې ایران، چین او یو شمېر نورو هیوادونو ژمنه کړې چې د بادي او ماشیني برېښنا په برخه کې به افغانستان کې سرمایه گذاري کوي چې ورسره به د برېښنا د پرېکون او پرچاوۍ ستونزې هوارې شي. زموږ دپاره د برېښنا خپلواک کېدل او د برېښنا زیاتېدل لومړیتوبونه لري. په هره برخه کې چې موږ وکولی شو د تجارانو او د پانګوالو توجه راجلب کړو موږ په هغه برخو کې د خلکو سره په تماس کې یو، د تجارانو سره، د هیوادونو سره چې یو مثال زه تاسو د ایران درکولی شم چې موږ د ایران سره په ناسته کې چې د اوبو انرژۍ وزیر صاحب برابرۍ باندې ایران ته سفر و د هغوی سره په خبرو کې موږ د هغوی څخه غوښتنه وکړله چې راسي په افغانستان کې د بادي برېښنا په برخه کې پانګونه وکړي چې هغوی په دې برخه کې زړه ښه کوي او لیوالتیا یې وښوله. همداسې د یو شمېر چینایي دولتي کمپنیو سره په تماس کې یو چې د سکرو په برخه کې موږ ته برېښنا تولید کړي. یعنې موږ په دې لټو کې یو چې وکولی شو ډېره ارزانه او غوره برېښنا هېوادوالو ته ورسوو. همداراز د برېښنا شرکت مسؤلین د خلکو هغه اندېښنې چې ګواکې د برېښنا د صادروونکو هیوادونو له لوري به په افغانستان برېښنا پرېښي بې ځایه ګڼي. د دوی په خبره هیواد ته د برېښنا له صادروونکو هیوادونو سره په اړیکه کې دي او داسې هیڅ کومه ستونزه نشته چې له مخې په هیواد برېښنا پرېښي. دوی همداراز وایي چې د برېښنا شرکت پام کې لري ترڅو د برېښنا د صادروونکو هیوادونو یوه اندازه پورونه پرې کړي. فرید عتیقي، روهي نیوز، کابل.